Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today I will learn how to create student ID card. نن به موږ دا زده کوو چې student ID card به موږ په MS Word کې څنګه جوړو. صحیح شوه؟ ها د ټولو نه خو به first of all به موږ open کو MS Word. MS Word چې کله موږ open کو صحیح شوه؟ اوکې او سوري MS Word به موږ open کو. ها دلته به اوس موږ څه چل کوو. MS Word ما open کو نو د ټولو نه first of all به موږ د font size برابرو. صحیح شوه؟ د هغې دپاره به څه چل کوم زه به راشم layout ته په layout کې به زه په دې margins باندې کلیک کړم او دا به زه narrow کړم. صحیح شوه؟ بیا به زه راشم دوباره په size باندې به کلیک کړم او لاندې به راشم په دې click on more paper size باندې به کلیک کړم زه. صحیح شوه؟ دا به زه 3.3 کړم. صحیح شوه؟ 3.3 به کوم زه دا width به موږ 3.3 کوو او د height به موږ 2.2 کوو. صحیح شوه؟ د student ID card size چې کوم دا دی 2.2. صحیح شوه؟ دا به زه اوکې کوم زموږ سره د student ID card هغه سایز زموږ سره برابر شو. اوس به څه چل کوم زه به راشم insert او په insert کې به زه په shapes باندې کلیک کوم او دې ځای نه به زه یو shapes راوارم. صحیح شوه؟ دا به زه دلته نه زه ډرا کړم داسې دا به زه ډرا کړم او دا به زه لږ داسې غټ کړم. صحیح شوه؟ دا ما داسې غټ کوم. اوکې شو. دا به دې ځای نه زه داسې لږ ډریګ کړم. صحیح شوه؟ اوس به څه چل کوم زه به راشم او اوس به زه راشم او په دې باندې به کلیک کړم په دې edit point باندې نو دا به زه په دې کې به زه اوس ډیزاین جوړ کړم. صحیح شوه؟ دا به زه داسې کړم او دلته به زه دا داسې کړم. صحیح شوه؟ ملګرو دا تاسو وګورئ څومره په ښکلې طریقې باندې دا جوړ شو. اوکې زه به اوس په دې باندې دوباره کلیک کړم او دې نه به زه یو کاپي والم کنټرول سی به کړم زه او بیا به کنټرول وي کړم. صحیح شوه؟ سوري یار دا څه مسله کوي. صحیح شوه؟ کنټرول سی کنټرول وي. اوکې ها بیا به زه د فارمیټ ته راشم او دې له به زه یو کلر ورکړم. صحیح شوه؟ کلر به زه دا کلر به زه ورکړم. اوکې او دا به داسې لږ بره کړم او بیا به په دې سینډ بیکورډ باندې تاسو کلیک کوئ دا به د دې نه لاندې راشي. ها اوکې اریګا سوري یار دا څه مسله کوي یار. دا به تاسو په ښکلې طریقې سره دغه شان برابر کړئ. صحیح شوه؟ بیا به زه دوباره راشم او په دې انزرټ باندې به کلیک کړم شیپس باندې به کلیک کړم او د دې ځای نه به زه د امیج دپاره یو بل شیپس ډرا کړم. صحیح شوه؟ داسې به زه یو بل شیپ ډرا کړم داسې دا به زه لږ غټ کړم دغه شان. صحیح شوله؟ ها اوس به زه داسې چل کوم چې دې نه به یو کاپي والم کنټرول سی سره کاپي اخیستلی کېږي کنټرول وي سره واپس پیسټ کېږي. صحیح شوه؟ ها په دې له به زه بلیک کلر ورکړم او دا دې باندې برابر کړئ خو دا به لږ د دې نه لږ معمولي غټ کړئ. صحیح شوه؟ او بیا به برابر کړئ دا شان او بیا به سینډ بیکورډ باندې کلیک کړئ نو دا به د دې نه لاندې راشي. صحیح شوه؟ دا به زه لږ نور غټ کړم نو لږ غټ شي دغه شان. صحیح شوه؟ دا به تاسو بیا د خپل حساب سره دغه شان برابر کړئ. صحیح شوه؟ زه به یو بله کاپي د دې نه والم او کنټرول وي. صحیح شوه؟ دې له به زه خپل کلر ورکړم د خپلې خوښې کلر پکې تاسو سلیکټ کولی شئ. زه به دا سلیکټ کړم. صحیح شوه؟ ها دا به هم زه لږ معمولي غټ کړم دغه شان. صحیح شوله؟ او په دې سینډ بیکورډ باندې به کلیک کړم نو دا به هم د دې نه لاندې راشي. صحیح شوه؟ ها ملګرو دا تاسو وګورئ څومره په ښکلې طریقې باندې جوړ شو. اوس په دې کې زه امیج اډ کوم. د امیج اډ کولو لپاره به زه په دې باندې کلیک کړم او دلته به په دې شیپ فیل باندې کلیک کړم.
دلته به پکچر باندې کلیک کوم او دلته به ورک اپلاین باندې دینه به یو خپل ایمیج راوالم بیا به انزرټ کوم. صحیح شو. په دې کې ایمیج دا کریټ شو، جوړ پکې شو. صحیح شو. زه به اوس څه چل کوم، زه به راشم انزرټ ته او یو ټیکسټ باکس به ډرا کړم. شیپس ته به راشم او دلته به زه یو ټیکسټ باکس ډرا کړم. داسې یو ټیکسټ باکس به زه ډرا کړم. صحیح شوه. په دې کې به زه اوس ولیکم نیم. صحیح شوه. NAME نیم به ولیکم. صحیح شوه. او دلته به زه یو لاین ډرا کړم. صحیح شوه. بیا به زه انټر کړم. بیا به دلته ولیکم فادر نیم. فادر نیم. صحیح شوه. دلته به زه یو لاین ډرا کړم. اوکې. بیا به زه انټر وم او دلته به زه ولیکم کلاس. کلاس او دلته به زه یو لاین ډرا کړم. صحیح شوه. بیا به زه انټر وم او دلته به ولیکم کلاس نمبر. کلاس نمبر. صحیح شوه. بیا به زه انټر وم او دلته به زه ولیکم اډرس. ADDRESS اډرس یا. صحیح شوه. دوی تاسو خپل اډرس ورکئ. اوکې. ها ملګرو، د دې نه زه اوس دا سپیسز ختموم د دې لیکلو نه چې په دې کې ښکته نور لیکل راشي. صحیح شوه. زه به دا سلیکټ کړم او را به شم هوم ته. هوم ته به راشم. په هوم کې به په دې ایرو باندې کلیک کړم او دلته به دا ریموو سپیس دا ټول نه لاندې چې کوم دی ریموو سپیس په دې باندې به کلیک کړم. دا سپیس به د لیکلو نه زما سره ختم شي. بیا به زه په دې انټر باندې کلیک کړم او دلته به زه ولیکم کنټیکټ نمبر به پکې تاسو ولیکئ. صحیح شو. یعنې فون نمبر کنټیکټ او دلته به زه یو لاین ډرا کړم. صحیح شوه. دلته به لاندې ولیکئ ډیټ آف برث یا ډیټ آف ایشو. ډیټ آف برث. ډیټ آف برث به دلته تاسو ولیکئ. صحیح شوه. دا خو دې دغه شوه. اوس به دې نه زه دا آوټلاین ختموم. هم دې دپاره به زه راشم د فارمیټ ته. د فارمیټ باندې به کلیک کړم او بیا به راشم په دې شیپ آوټلاین باندې او دلته به زه دا نو آوټلاین کړم. دې نه به دا آوټلاینز ختم شي. صحیح شوه. اوس به زه راشم او یو بل شیپس به ډرا کوم. را به شم انزرټ ته او شیپ ته او دلته به زه یو بل شیپ ډرا کړم. سوري شیپ نه ټیکسټ باکس به ډرا کړم. صحیح شوه. سوري ټیکسټ باکس به یو بل ډرا کړم. دې ځای کې به یو بل ټیکسټ باکس ډرا کړم زه. صحیح شوله. دلته به زه ولیکم پرنسپل. صحیح شوه. PRINCIPL پرنسپل به زه ولیکم او دلته به زه ولیکم اس. د اس مطلب درته زه ویمه چې د اس مطلب څه مطلب دی. صحیح شوه. دا به داسې لږ غټ کړم او دلته به زه یو لاین ورکړم. سوري یو لاین به زه دا به زه لږ وړوکی کړم. د دې لیکلو دا سایز به زه لږ وړوکی کړم. صحیح شوه. اوکې. پرنسپل سیګنیچر د اس مطلب د سیګنیچر. صحیح شوه. د دې نه هم زه دا آوټلاین ختم کړم. زه به راشم د شیپ آوټلاینز ته دلته به زه نو آوټلاینز کړم. د دې نه به هم دا آوټلاینز ختم شي. صحیح شوه. زه به اوس په څه چل کوم. اوس به راشم زه د دې لیکلو دا سایز هم زه لږ وړوکی کوم. داسې به کړم او دا به زه لږ وړوکی کړم. صحیح شوه. اوکې شوه. اوس به زه راشم او یو بل شیپ به زه ډرا کړم لاندې. سوري به راشم یو بل شیپ به ډرا کړم. سوري یار دا ولې یار ما سره دا ماوس لږ مسله کوي. اوس به څه چل وکړم نو دې به هم زه دا کلر چینج کړم. دا کلر به زه چینج کړم. صحیح شوه. د دې نه بعد به زه راشم او شیپ ته او یو بل ټیکسټ باکس به زه دلته ډرا کړم. په دې ځای کې به زه یو بل ټیکسټ باکس ډرا کړم. صحیح شوه.
داسې یو ټیکسټ باکس به پکې زه ډرا کړم. سوري داسې، او دلته به زه ولیکم ګورنمنټ سوري ګورنمنټ به ولیکم، او دلته به ولیکم ګورنمنټ ډیګري کالج ګورنمنټ ډیګري کالج درگۍ. سوري ملکان درگۍ به ورته ولیکم. ملکان درگۍ. دا اوس ما ولیکو. اوس به سره څه چل کوم، اوس به دې له زه کلر ورکړم، داسې کلر به زه ورکړم، دې له به زه دا کلر ورکړم، دا به زه داسې لږ غټ کړم. اوس به دې له زه په دې باندې به کلیک کړم او ایډیټ پوینټ باندې به زه کلیک کړم او دا به زه ایډیټ کړم، داسې به زه ایډیټ کړم. دا به زه داسې ایډیټ کړم. ملګرو دا ما ایډیټ کړو، د دې نه به زه اوس دا آوټلاین ختم کوم، فارمیټ ته به راشم، دلته به شیپ آوټلاین ته او دا به نو آوټلاین کوم زه. صحیح شوه. دا دې اوس پکې یو بل زه به راشم انزرټ ته او بیا به شیپس ته راشم او یو بل شیپ به زه ډرا کړم دلته. دې ځای کې به زه یو بل شیپ ډرا کړم داسې. صحیح شوله. دلته به زه راشم او دلته به زه کلر ورکړم، بیا به زه راشم شیپ آوټلاین ته او دې کې به یو پکچر زه اډ کړم، شیپ فیل ته سوري، او را به شم پکچر طرف ته. اوکې، او دې کې به زه دا پکچر اډ کړم او بیا به انزرټ کړم. په دې کې زموږ سره دا پکچر اډ شو. صحیح شوه. او امید کوم چې تاسو به په دې سټوډنټ آی ډي کارت دا به تاسو جوړولی شئ او په دې کلاس باندې به انشاءالله پوه شوي، پریکټس پې وکړئ بار بار. که چا زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا چینل سبسکرایب کړئ او دا شان ګنټۍ نشان ورسره ووهئ چې ویډیوز زما په وخت در رسي. انتظار کوئ نیکسټ ویډیو ته. تھینک یو سو مچ. د الله په امان.